عزت مند و قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی کل من علیہا فان سچی دی دنیا کی این پدی بفنا راش کہ انسان دے کہ زناور دے کہ زی روح دے کہ غیر زی روح دے کہ غر دے کہ ون دا کہ گٹ دا کل من علیہا فان پدی بفنا راش دا ہر سب پناش دا کورونا او دا قیمتی قیمتی آبادی او دا قیمتی قیمتی اجری او دا قیمتی قیمتی بلڈنگان او دا قیمتی قیمتی سورلی دا ٹولی با پناش دا دنیا جون کا ہر سمرہ دا آرام او دا راحت تے یو سڑی ہر سمرہ بنگلولی نا دا جوڑا کڑی ہر سمرہ بہترین سورلی ور سرولی نا دا خود دنیا مسافر خانہ دا د دنیا کور دا حقیقی کور نہ دے او دا مسافر خانہ دا دے کی سمود جون دے او بیا تک دے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دے دیوائی دا دوارو جہان سردار راغے اخذ بمنکبی او زید دوارو اگون انیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راغ زید دوارو اگون اونی وما مونچے چاہتا خبر کو سڑے دا لاس نا اونی سو نسی اونی سو نور تد مطلب دائی چی دا خبر دیر قیمتی دا ما تا متوجی شا دا خبر صحیح وورا پا سوچی وورا دا نصیحت نا ڈکا خبر دا نمونگ چی سڑے دا مٹ نا اونی سو خبر شورو کون دا دی مطلب دی چی ویخ شا خبر میں اسی پا نازڑ مورا دا زڑ پا غوگوی وورا نا ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی وی دا دوارو جیہان سردار دا اگو نا اونی وما بختور صحابو چی امام الانبیاء باور سرناسو نبی علیہ السلام باور تا خونی کونی خونی کونی بختور صحابا چھ امام الانبیاء بو کر رہا تھا دا ڈوڑے بے ملمش یو رسخ بلی لور تا ور ٹکی بی بی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ غوی من دا قلبا سوک دروازہ ٹکے سوکے بارن امام الانبیاء ور توی ابو کی یا فاطمہ فاطمی ستاپلاری ستاپلار ستا دروازہ کی ولاری موتا تا ور ٹکو نخکول دورو چی صحابہ او با دا امام الانبیاء سر جون تیرا زکہ خو چی کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو صحابہ او دفن کو صحابہ تی واپس رالل بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ او توی اتابت انفسکم ستاسو دی نفسنو خو خولا چی زما ابا جان خو پا خورو کی پٹاو تاسو لدی لاسنو اجازت درکو ستاسو دی زمیر فیصلہ کولا چی زما ابا جان خو پٹاو زما پا ابا جان خو دا خور و سلے و درو نو دی نفسونو در تا اجازت در کو چی پٹے کے ستاسو ناغیر شو دا امام الانبیاء گا خوگی خوگی خبری در نیر شو لے دا امام الانبیاء اگا بہترین اخلاق و خون در نیر شو لے صحابو تبایدی رخ کلی خکلی خونی کونی صحابو تبای ٹیم پٹیم ہدایات بیانول نو ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا دوارو اگونے ونی وما زور تا دیر متوجی شم چی دا امام الانبیاء با دیر قیمتی خبرک ویما تیوی چی کن فی الدنیا کا انکا غریب ابن عمرہ پا دنیا کی دسی زندگی تیرا ولک یو مسافر کن فی الدنیا کا انکا غریب دنیا کی دسی جون تیرا ولک مسافر چی پلار روانی مسافر چی جون تیرے تا صبح لی دی زمونگ دا پاکستان خلق چلارش سعودی تا ملیشا تا دوبائی تا کہ خیال ام کڑی التزان لدیرن جوڑی التا کور نجوڑی التا قیمتی گاڑی نالی او التا قیمتی کپڑی ناغن دی
وي زکه زما خپل وطن خو نه دی مړ دل ته زه په قیمتي کپڑا سکو خکول جامع نه غوندي او خکول سورلی نه استعمالي الته چې تدوی ویني ترس په دی پیوش دا خو دل تراشي جو نوی کپڑے اغوستی گڑائی پلاسکڑی جو ہر سڑے ہوئی سے ملیشا تزا مار سڑے ہوئی سے دوبائی تزا لگور شد دی مسافر و حال التا ہو گو رکن چی دی مسافر و حال التا سدی دی خلق پا دی حالت کی اوی نا یقینو کمونگ چی خپل تلی و ماسا مسافر اولی دل بیا می درلن نو تلی یقین وکا چی دا سی چوک کے ناسو خپ اختانا زمونگ دا پختو ویون کی او ما تپوسو کو کس نمیدی ستا ناستی ویدی پا دیتا مناستی چی وست پسو ملکی سڑے عربی راش دا کار بووی نو یو بووی چی زر سر دیاری کو ما بلوی زر سر دیاری پا دیسی حال او دل تبورتوی موبایل راو لے گا ترٹین راو لے گا پلان کے راو لے گا ها غریب ورتوی خاخ التا پا چوکی ناسی دا مزدوری پا پی کرکی دی دل تو ورته ټلیفون کې مال 13 موبایل راو لے گا هغه ورته راځي زنه وي خدرو بلے گا ته دا هغه د حال خبري اما خام ديري ترا شکار ورته میلو نش او دل ته مطالبات شروع دي لګ دا مطالبات کم کې لګ دي مسافر باندې رحم دا مونږ د پاره تلی دي خپل بیبي او خپل وطن او خپل خواهشات یل ته پرې خو دي نہ کور علیو نہ نوی کپڑے غوندی تی وینال تبری پی ترسوش دخپل کلی دی دیاڑی مارو تا گور آلتا دا دیاڑی مار لی گیا دی پیسو تا بلا سم نکے کا آلتم دا دی مسافر و حال اولی دا چی دی پا کم حال دا پیسی گٹی دی سر گزاراو دا دی پا دی پیسو لک ترس کول چی پا دی دا دی خوالوتی دا پا دی دی ستغ سپور برداش کری دی دا خلو نو دا مسافر آلتا زان لی که دیرم ولی ولی دلنو التا بستر او دلتا کولر او گرد وٹکاری زکا دی التا دیرن جوڑی خکول گاڑ نالی وی زب خپل وطن تا زما زما خپل وطن دے نوی کپڑے پا خپل وطن کی خون کئی خکول گاڑ پا خپل عزیز کی خون کئی او پا خپل رشتہ دارانو کی او پا خپل کور کلی کی خون کئی نو دے التا لن لگئی وی زکا دا پردے وطن دے او پردے کلے دے او پردے عبادے دے او زب خپل کور تزم او خپل وطن تبر آزم چی دل تراشن و قیمتی گاڑے مالی نبی علیہ السلام صحابی تو وی کن فی الدنیا کا انکا غریب دا تچ ور تخپل وطن وی دا تچ ور تخپل دیر وی دا تچ ور تخپل کور وی دیتا نبی علیہ السلام مسافر خانہ وی دا مسافر خانہ دا پدی ٹائلو مدو کا کی گئے ہو پدی کورنو پدی سورلو مدو کا کی گئے کن فی الدنیا کا انکا غریب دا مسافر پشان جونگ کوا بس سنچے مسافر لنک لکے رمک لکوا رمک لکوا بیا چی تیزینو خاپا بم نہیں رمک لکوا دنیا باندی دنیا کی جونگ کوا پشان دا مسافر گویا چی تیو مسافر ہے وزپا یو مسافر خانہ کی اسے گا بحلول پلار روان بالول دیر دا اللہ ولی تیر شوی دی خو اکثر دا اولیاء خلق چی دا گمنامی دا ساد مزاجی دا دنیا سر دمر تعلق نئی نو سوک ور تسنم وائی سوک سنم وائی سوکی پلے ونو کی شمار کی بحلول پلار روانو ندیسی او بنگلے ولی دلا ریدی تلک ورخی جا یو شاہی محلو چی او خوت ورطا نو دن دا دا شاہی محل چی کم سردار دے ملک تے غناست وی بالولا سکے وی ایسی دا مسافر خانہ میں خوخش والا رو ختم ورطا خورتی بالولا پسول خبری کوا دا مسافر خانہ ندا دا شاہی محل دے اخوا دے خواہو گورا دیتا مسافر خانہ وائی دا مسافر خانہ نا دا شاہی محل دے بالول ورتوئی نا دا مسافر خانہ نا دا دا مسافر دشپی دا تیرول زائی دے نا اگر ورتوئی بالول دا شاہی محل دے وی خطا نا تپوس کو ما دی شاہی محل کستا نمخ کسو کو وی زما پلار
ویدا غنا مخ کی پکی سو کو ویدا غپلار نخوی دی تا مسافر خانه وی کنه چنن پکی دا یوش پا یو سبا پکی دا بلش پا ستا نیکو اغت لار پلار دی راغی اغت لار تا پیرالی تا با تلار شی سبا با دی بچی بس دا تی مونگ روانیو دا تایل بل تا پاتی کی دا طولی مسافر خانی دی دیکی یوم زمون حقیقی کور نشت دی دا طولی مسافر خانی دی و دا برانا پاتی کی لگ جونم پکی دی اگا پکی دی مسافر پشان تیروا اوی دوی ما خبر ایراتا وکلالا چی او عابر سبیلی دی یا دا مسافر پشان جون کوا یا دا لاری تلون کی نی دا پلار چی روانی دا دا پشان جون پا دنیا کی کوا پلار چی سڑی روانی دیو بس کی کنس کی سکی منوائیو بس کا دوڑای خوری که نه خوری خوری نو دوڑایم خورا و بمس کا کپڑی ما گونده خود لاری مسافر چی روانی دیکو ارس امرخ کل اکلی وینی دیور تا پاتی کی گی نمانو دا خو ما تا مخی تا منزل پرو تی پر دیکلی دی دا خو لار دا رنک لکی روانی چا سر پخ مرگتیا نکی بس تیری گی روانی نو او عابر سبیل نبی علیہ السلام را توی دا لاری دا تلون کی پشان جون تی روان سنگ چی پا دی دنیا کی یو سڑے پلار روانی او با چی روٹائی کئی خمخی تا روانی رنک لکی دا چا سر پخمر گتیا نکی نو دیسی تم پلار زد تا اخیرت طرف تا روانی سفر شروع دے سفر شروع دے آخرت طرف تا نزدیکی گو نزدیکی گو دنیا نلرکی گو منزل تا روا دو کور تا نزدی شوی کور تا نزدی شوی سفر روان سفر روان وید مسافر دلاری دا تلون کی پشاجون کون سوری تکینی دمو کی گینٹنی مسور حاصل کی خوبیا پاس راحت حاصل و جون تیرا و خود مکلک و سنگ چی دلاری تلون کی زڑنک لک دسی زڑمک لکوا و مخی تروان شا تک کوا تک حدیث مبارک کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نام علی حسیر نبی علیہ السلام او دشیو پیو چٹائے با اگا چٹائی دو کجورو دا دی سانگو پانو نجوڑا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را پاسے دو نو پا وجود کی نخی جوڑی شیوی بیدا پانو دا وجی صحابی ورطوی دا اللہ حبیبا تا حکم نکی ماتا چی و نرم بستر جوڑکم ستا کل نازبین وجود دی تا ورش دا بادشاہان و تماشیو کاغا پا کمو بسترو کی وقت دی ری کمو نرم و نرم بسترو کی وقت دی ری تا وینا کن سجون تی ری تا سو این این اخ پلا کمو گاڑو کی سفری کی کمو بیلڈنگانو کی اسی گی خبرم ندی دا شپیا دو رزی پتا ورتم ننگ چه بار غارمشتے کنا بار گرمشتے کنا خبرم ندی دو رزی و دشپی ندی خبر دسی راحتنو کی جون تیرے نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابیو یو خکلی بسترد لنجوڑو من نرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطیو جواب ورک نبی علیہ السلام صحابی تا وی مالی ولی الدنیا مالی ولی الدنیا منگا پختو کے وایو زماو ددد یو بل سر سوی مالا زماو ددد دبل کلی سڑے دے زماو سر سوی مالا نبی نبی علیہ السلام راتوی چی مالی ولی الدنیا زماو د دنیا دا یو بل سر سوی مالا زو دنیا پا یو بل سکو زما د دنیا سر ست تعلق تے چی تمال جسی نرم بیستر جو رہا ہاں الا کراکی بن که زمان دا دنیا سر تعلق شتے ناغا دا سور کس پشانتے دے چی او سور پلار روانی تک کئی داغا چی دا لاری سر ست تعلقی دق تعلق زمان دا دنیا سر زخو سوری ما روانی ما آخرت طرف تا روانیم دا دنیا سر میں دا سور تعلق تے قدر الا کراکی بن مگر پشان دا سور سور حاصلو ما او بس کو ما او دا سور پشان روانی مخی تا منزل کو ما تا مخی تا منزل پرو ما تا مخی تا سفر پرو تے الا کراکی بن زما حالت پشان دا سور دے دا سور پشان روانی ام پلا روانی
وی د دنیا سره می دقه تعلق ته نور تعلق می د دنیا سره نشته ده نور تعلق د دنیا سره نه ساتم دقه شان شاگردان را ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د چنده اعلان وکړه وی چنده راوړی صحابه کرامو چنده شروع کړله عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیم مال روڑو نیم ایک اور کے پنے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی ابو بکر صدیق کور دی سپرے خودل کور دی سپرے خودی دی وی اللہ دا اللہ رسول میں کور پرے خودی دی اس شے میں کور ہر سم روڑل ما دا چندی اعلان وورے دو اغی بزان لدا اخرت کور آبادو وی دا دنیا دا کور نم تگ دے دا دنیا دا کور نم سفر دے بہلول پلار کے ناسو چاورتوی بالول سکے دیر قیمتی خبری با بالول کولے بالول ولی اللہ وی سکے وی دا دی مخلوق او دا خالق روغ کوما دا مخلوق روغ دا خالق سرکو نوی ود اکڑل ور سر روغا روغ دی ولا وکڑلا بالول ورتوی نروغ نہ ونشولا وی ولی ونشولا وی روغ ال کامیابی کی چکل دوڑ طرف روغ ته تیار دوڑ طرف روغ ته تیار نو اغه ورتوی ولی یو ندی تیار وی یو طرف پک روغ ته نه دی تیار وی سوق ندی تیار وی دا مخلوق د خالق سر روغ نه نن خالق روغ کی او مخلوق نہ کی تو سنگ اللہ روغ کی دسی کی نبی علیہ السلام فرمائی چکل سوگ د یو گناہ نہ توبہ اباسی اللہ اغ گناہ د د لا سنئی رکی د خپو نہ یی رکی د زم کے نہ یی رکی او د کرامن کاتبین نہ یی رکی تر دی پورے چوی دا بندہ ب د قیامت پورس حاضریو کی او د د پ گناہ باندے ب یو گوام دسی اللہ گناہ ختمی کہ گواہ بدی پا گناہ نہیں نو خروغ کی اللہ کن چی دسی دی گناہ معاف کن تا چرا چا سر دنیا کی صلح کے سمر جرگی ولے گے بیا چی مروغ وشی نا سروغی نا قرآن پا کی پا منس کی کہ دے ولی وی بیا پتا نہیں لگی عمر بر دے اگا تاکہ خبر زوتی گو ریدا کار دے کڑے ودڑنے نوزی اللہ وی گناہونا با دی طول ران کم او ملائکو نبم ییری او راشما سر رو مخلوق روغا نکی نا بل او رز بالول تلے او پا مقبرہ کے ناس چاورتا وی بالول سکے وی بس دا دی مڑو روغا دا خالق سرکو من وی دیکڑا دا روغا وی بیا روغا نکی گی نا وی ولی نکی گی وی بیا یو طرف ندے تیار رو وی سوک ندے تیار وینن خالق روغ تن دے تیار دا ٹول مڑی دا اللہ سر روغ کئی خو اللہ وی روغ دا سر نکوما زما دا روغ موقع چی واغستا سو دا جون موقعو نو چی مڑشو بیا با ٹول روغ کئو دا اللہ سر خو بیا با اللہ روغ نکی نو سانس ہے تو چانس ہے چی ساشتا نو چانس شتے اللہ روغ کئی او چی کل سانو بیا با اللہ روغ نکی دا اس دا اللہ سر دا روغی مقدہ طول زان لدا اخرت پی کر شروع کر طولی زندگی ملیشاو دوبو کی پا پیسو پا گٹلو باندی تیری کرلی